د کابل نیوز قدرمنو لیدونکو سلام. د امریکا لخوا پر ایران د نوو بندیزونو لګیدو په افغانستان د ناوړه اغیزو اندېښنې پیدا کړې دي. افغان سوداګر وایي چې د امریکا دا بندیزونه به د افغانستان په اقتصاد هم منفي اغیزې وکړي. د امریکا ولسمشر د سه شنبې په ورځ په تهران د نوو بندیزونو د لګیدو پر مهال وویل هغه وادونه چې له ایران سره سوداګري کوي دوی به ورسره سوداګري او همکاري پرېږدي. د ډایلوګ په دې خبرونه کې پام دی باس لرو په دې باس کې را سره د پانتون استاد خغلی قیس محمدی میلمه دی په دې لچ ته پای را سره وسه محمدی صاحب مننه چې په باس کې را سره غږونه کوي. څنګه چې موږ مقدمه کې اشاره وکړه افغان سوداګر اندېښمن دي چې د امریکا دا بندیزونه به د افغانستان په وضعیت هم ناوړه اغیزه وکړي. تاسو هم اندېښمن یې له دې اړخه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه فکر کوم چې دوی اندېښنه پر ځای باندې ده او دا اندېښنه ضرور دی چې د افغانانو په منځ کې موجوده وي، خو دغه اندېښنه باید د حکومت لوړپوړي چارواکي د امریکا سره خبرې پې باندې وکړي او دا واضح شي، ځکه چې مخکې چې کله په یو تعداد هیوادونو باندې داسې تعزیرات وضع کېدل نو هلته به د افغانستان لپاره استثنا قایلېدل امریکا، نو که نن هم داسې وضعیت وي باید دا واضح شي. د ارګ وایاند هغه ویل دي چې د ایران سره زمونږ سوداګري دومره نه ده چې زمونږ په یواد تاثیرات وغورځي. هغه وایي چې مونږ اوس ډیره سوداګري د مرکزی آسیا هیوادونو سره ده. زه فکر کوم دا د خندا وړ ده، هغوی به متوجه نه وي ارقامو ته. مونږ تقریبا $2 میلیارد د ایران نه واردات لرو او دا هغه واردات دي چې د پاکستان واردات ول وستاویز شوي دي د ایران واردات ته. دا کومه سوداګري نه ده، دا ډیر زیاته پیمانه ده. کله که په ایران کې څه رقم اقتصادي وضعیت راځي که مثلا هلته قیمتونه زیاتیږي، انفلیشن راځي او یا مثلا دوی صادرات واردات صدمه ویني، نو دا په افغانستان باندې مستقیم تاثیر لري او ډیر منفي تاثیر. تاسو $2 میلیارد ویل، د افغانستان د مالیه وزارت چارواکو تازه ویل دي چې زمنګه سوداګری اوس ایران سره غومره نه، دا ټول $2.5 میلیونه ته موینه رسیدي. $2.5 میلیونه او نو زه فکر کوم په داسې وخت کې دوی مجبور دي چې دا خبره وکړي. حال دا چې کته سه د یو کال مخکې ارقام ته وګوري په شپه وی چې پام ته یو کال یو نیم کې سوداګری راکمه شوې، امکان نه لري، امکان وجود نه لري چې تاسو په یو کال کې دومره سوداګری راټیټه کړئ د ایران سره. ایران ته افغانستان ته منظم صادرات لري، دا صادرات د فرهنګي توکو نه لکه کتابونو فلمونو نه نیولې ده، حتی تر ماشينري او ماشينالاتو پورې دي. که دقیق ارقام ولیدل شي د هغه ګمرکونه چې په هغه سرحد کې واقع دي ته ولیدل شي، دا سوداګري حدودا $2 میلیارد ده. نن موږ سوداګري د پاکستان سره $1 میلیارد ده، هغه د $3 میلیاردونه راکته شوې ده. دغه کچه تعویز موږ سره ایران وو، موږ مجبور شول چې د ایران سره دا سوداګري وکړو. د ایران نه واردات ډیر زیات شول. که دوی دا خبره کوي د دې لپاره د ثبوت وړاندې کی، د دې لپاره د ارقام وړاندې کی، او که نشي وړاندې کولای نو موږ د اقتصادي ارقامو تحلیل په اساس باندې ویلې شو، لکه څنګه چې دوه کال مخکې سوداګري و سخت کال به هم دومره سوداګري و دومره بکیږي. او که دوی دا تصمیم لري چې دا سوداګري د پټه کی دین قاچاق جوړ کی، دا د پټو لارو باندې افغانستان تراسي ترڅو امریکا دلته ونه وایي چې ولا تاسو ورنډیر واردات مکوي، نو دا به دوی بل استراتیجی دا به لخت. نو دا په څومره پزایوی فکر نه کوم چې دوی د امریکا نه دا پټو ساتلی شي او نه دا حل لار ده. ستاسو په نظر دا حل لار ده که باید امریکا سره خبري وشي؟ په دې فکر کوم چې مستقیمه خبرې کول ډیر اړین دي، ضروری دي، نن وخت را رسیدلی دی. مخکې امریکا د افغانستان سره دا رویه کړې ده د چابهار په موضوع کې. امریکا ویل ول چې موږ که په ایران تعزیرات وځ کوو نو د چابهار بندر به د دین استثنا کوو او کوشش کوو چې موږ تعزیرات دغه چابهار بندر متاثر نه کی. دا د 2000 له سره ویل شو او یو دا چې هندستان په چابهار کې ډیر لوی پانګه چونه کړی ده، د بل خوانه افغانستان موضوع دلته دخيله ولا او د بل خوانه د پاکستان منفي روابط د امریکا سره د نظر لاندې ول، نو ځکه دوی د تعلق لرو دلته چې د چابهار بندر دی جوړ شي. بل خبر دا و چې د امریکا لاستراوړنې په افغانستان کې چندان شي نه دي، دوی سره لاستراوړنې نه لري، نو دوی مجبور دي چې د افغانستان لپاره استثنا قائل شي دلته. مګر دا چې بل خبر چې د افغانستان دا واردات $1 میلیارد به امریکا ته زما په نظر دومره مهم نه وي. په خوان تاسو مخکې اشاره وکړه تیرو کلونو کې په ایران بندیزونه وو، اما افغانستان ته یو استثنا موجوده واقعي وخت مونږ تیلم تی اخیستای شو.
نور صادرات هم تینا درلوده. نو امریکا د افغانستان یو ستراتیژیک او نړیوال ملګری دی، دغه ټکی به ستاسو په نظر پام کې ونه نیسي؟ زه کله چې د ایران صادرات واردات ارقام ته ګورم، دغه د افغانستان واردات بیخي پکې ښکاري نه. یعنی هغه صادرات چې ایران افغانستان ته لري دا ډیر زیات نه دي. د بلې خوانه د امریکا تمرکز معمولا په دې باندې وي چې د ایران هغه معاملات د دوی بند کی چې د بین المللي بانکونو لاسره کیږي. دغه د ایران افغانستان معاملات چې دا په محلي طریقه باندې کیږي، دا د تعزیراتو لاسر لاندې دومره راتللایم نشي. بل دا چې د امریکا تمرکز د ایران په تیلي صادراتو باندې دی، یعنی دوی کوشش کوي چې اروپا ته هغه تیل چې دوی لیږي هغه بند کی، هندوستان باندې چې دا تیل خرڅیږي دا بند کی، په چین باندې خرڅیږي دا بند کی، روسیې ته چې دا تیل ورزي په دغه باندې تعزیرات وځ کی. نو دغه باندې تمرکز ډیر زیات دی. تاسو چې دا د بازي وادونو نمونه واخیستل چې ایران ورته صادرات لري د تیلو، دام په سیمه کې د امریکا سیالي وادونه دي، څه فکر کوئ دا به مې ورخ نه وي دغه بندیزونه؟ چې زه فکر کوم یو څه وخت مخکې د ایران د هندوستان نه داسې اخبارونه رانشر شول چې هغوی ویلې موږ امریکا ته د اجازه نه ورکوو چې دا تعین کړي چې موږ چا سره تجارت وکړو چا سره تجارت ونه کړو. دا د دوی ډیر ښه اقدام و. د بلې خوانه چین هم همدا اوس د امریکا سره ښکر په ښکر دی، نو فکر نه کوم چې چین د امریکا خبره دې ومني او دا دې کرا شو. مشخصا تاسو اشاره وکړه د یو برخې ته چې ایران ویل هند ویل چې موږ بعضې د امریکا هغه اوامر نه منو، دا یو ختم دی د امریکا اوامر نو هغه څه نړیوال قوانین نه دي، نه د ملګرو ملتونو هغه بندیزونه دي چې ټول هیوادونه مکلف دي چې باید وی مني. نو په دې باره کې څه کېدی شي د سیمې هیوادونه خصوصا افغانستان څه کوي شي امریکا سره؟ دغه بندیزونه یو جانبه بندیزونه دي، په دې معنی چې ټول نړۍ دې سره موافقه نه ده کړې. او د بلې خوانه هغه قرارداد چې د ایران او امریکا او د پنځو نورو هیوادونو ترمنځ شوه و، دې نه صرف امریکا ناراضه وه او یو طرفه دوی ووتل د قرارداد نه، په دې معنی چې دنیا هم دوی سره توافق نه لري چې دا بندیزونه دي وسی. خصوصا اروپا په ډېر زغرده باندې ویل دي او ډېر په شدیدو الفاظو ویل دي. اوس وګورو اول ورځو کې هم دا ویل چې موږ د ایران سره خپل سوداګرۍ ته دوام ورکوو او دا تړون تم شمن پاتې کیږو، امریکا کوزی موږ نه پریدو چې دا تړون ناکام شي یا مات شي. ما اوس چې ګورو خپل اغشمنه باندې اروپایان هم نه دي ولاړ، دوی د امریکا سره په میلیاردونو په سلګونو میلیارد ډالر سوداګري لري او اتمن بل دي ډاریږي چې د ایران د امریکا د ولسمشر دا ګواښ چې څوک ایران سره سوداګري کوي موږ یې ورسره نه کوو. نو اروپایان به خپل د غشمنو ته ساس په نظر څومره په ولاړ پات شي چې ایران سره سوداګري؟ زه فکر کوم چې دا ژمنه دوه درې ورځې مخکې هم د اروپا له خوا نه تایید شوله، هغه بیا یو ور یاد وکړله چې زمنګ هغه کمپنۍ چې په ایران کې مستقری دی ځای لري دا کمپنۍ بلته پات کیږي، دوی به سوداګري کوي. او د بلې خوانه ایران ته هم دا تعهد ورکړل شوی دی چې د امریکا تعزیرات به په اروپا باندې داسې اثر نه کوي چې دوی د ایران سره دا منفي اثر بلاخره ولري. نو فکر کوم چې اروپایان د تجمن پات کیږي دوه دلیل دا کجمن پات کیږي به خنه غوړم تاسو خبرم نیسم. فکر نه کوي چې دا به امریکا او اروپا په تقابل کې واقع کوي اتمن به خبرګون نه خي واشنگتن؟ امریکا نه تنها د اروپا سره بلکې د ډیرو نور هیوادونو سره هم په دغه اواخرو کې روابط ډیر خراب شوی دي. مثلا ترکیه سره وضعیت خراب دی، روسیه سره وضعیت خراب دی، په همدغه شکل د جاپان سره اړیکې خراب دي او نور هندستان سره هم د څه چندان جوړ نه درغلی په همدغه تعرفو باندې چې لوړې کړلې. د کاناډا سره تجارتي وضعیت خراب دی. نو زه فکر کوم چې دا یو طرفه بلاک جوړیږي او دا ټول هیوادونه د په مقابل کې ولاړ دي. دلته که اروپا تنه وای او یوازې وای نو ممکن چې اروپا دلته ډیر تاوان کړی وای، ولې اوس نوی نوی مارکیټونه جوړیږي. مثلا چین د دې کوشش کوي چې د جاپان سره یو مارکیټ جوړ کړي، سره د دې چې چین او جاپان د لس دولسو کلونو لپاره هیڅ سره غږېدلې نه ول، ولې دا دوه درې میاشتې مخکې دوی یو بل ته سفرونه وکړل وغږېدل او په مشترکو مارکیټونو جوړولو باندې بحثونه وکړل. یا مثلا چین اوس په افریقا کې ډېره زیاته سرمایه‌ګذاري او پانګه اچونه کوي چې دا دلته یو نوی مارکیټ جوړیږي. نو فکر کوم که امریکا داسې چلندونو ته ادامه ورکړي بیا نو امریکا تنه پاتې کیږي، اروپا تنه نه پاتې کیږي. د ایران هم یو خبر هم دا وا، خو به ویل چې
د امریکا بندیزونه په موږ منځوینه کې بلکې خپل امریکا به منځوي شي په دې کار سره د دې امکانات ډیر دي واقعا دا خبره شته ده ځکه چې په دغه اواخرو کې لیدل شوی دي چې نه تنها ایران د امریکا د ډالرو استعمال بند کړی دی بلکې چین او نایجیریا دا کار شروع کړی دی چې دوی خپل هغه ملي پولی واحدونه د یو بل سره تبادله کوي په همدې باندې دوی تبادله کوي د ډالرو باندې نه کوي چین بل کار څه شروع کړ هغه دا و چې نفت په چینایي پیسو باندې وس اخلا راکړه ورکړه کیږي بيخي ډالر تر نه وستل چې دا تر ټولو لوی تغییر پدې پیړۍ کې دی حتی چې دا امکان نه وو او هیڅ نفت بدون د ډالر نه په نورو پیسو نه خرڅول ولې چین دا کار شروع کړ هغه ډالر وسم په ما قوت پاتې دی چې وی ګوري د بندیزونه مخ کې د هغه نخ نو قانون ښکارا کېده او بیا چې بندیزونه اعلان شوی دغه په مقابل کې تومان او د ایران پیسې ډیر په چټکۍ سره راول وی دي او د امریکا بندیزونو کې بعض مشخص او هغه ته د ایران اشاره شوی مثلا موټرونه او تلای یاد شوی دا مسافربری تیاری ویل دي عمدل ته یو موضوع هغه د ایران باید دوی ته اجازه ورنشي چې ډالر دوی تر لاسه کی او افغانستان ته اندېښنه ده چې موږ دوی سره سوداګري کوو ډالر په ایران ته ورکو نو دا موضوع به څنګه کیږي موږ ته صرف هم دغه یو ټکی هغه کیږي د سدا د ډالر ترننه پوریام قوی دی دا د امریکا د مرکزی بانک پالیسیانو لاسره دی ا دې لپاره نه دی چې دنیا د دې په مقابل کې راجیګه شوې ده نن سخت کال 2013 کال کې او په د اولو دوه روبو کې د امریکا حکومت قرضې نسبت د 2013 کال نه ډېر زیات شوې دي دوی چې کله قرضه اخلي نو ډالر قوي کیږي او قوت زیاتیږي ځکه چې دوی نور اسناد نشرئ هغه د سود نرخ راپورته کوي او دا باعث دی کیږي چې د ډالر ارزښت زیات شي په مارکیټونو کې د بل اخوانه کله چې د ایران موضوع راځي او دلته د ډالر ورکول موضوع راځي د ایران اصلي پښتوانه د پیسو چې د نن یورو ده دوی د ډالر نه فکر کوم 2014 یا 15 کال کې دا تبديل کړل او یورو ته واړول نو کنن ایران بین المللي تجارت کې دا د ډالر نه زیات یورو ته ضرورت لري دوی ډالر باندې ډیره سوداګري کوي دا څو وخت نه په کابل کې خصوصا شهزاده سرای نه بعد بازی راپور نه دا و چې د افغانستان ډالر قاچاقيږي وړي خو ځکه ال تخپل پیسې په پرسیدلي بازار ته پیسې ډیر دي ځکه دوی یاغنه لري دقیقه نو دا موضوع څنګه دا د سده چې یو خو دا چې ایران ډالر ته ضرورت لري ولی په هغه اندازه چې د دې تجارت دی هغه اوس په یورو متکی دی هغه مر اندازه باندې نه ده او بل دا رواني یو رقم جنگ روان دی په خپل ایران کې چې خلک ورخته شوې دي نو دلیل دې دی چې د ایران په مارکیټونو کې د ډالر او قیمت پورته شوې دی د خلکو رواني جنگ دغه جګړه چې حالت جوړه شوې ده دا د ایران ملت ورخته شوې دی حکومت ورخته نه دی حکومت په دې باندې پوي دی چې موږ د ډالر نه زیات یورو ته ضرورت لرو او یورو د اروپا له خوا نه تضمین شوی دی چې دوی به یو بل سره تجارت کوي نو د خلک چې ورخته کیږي دوی به د یورو نه زیات ډالر ته کش کوي ځکه چې دوی پیږي چې دوی هر قسمت د دنیا ته زینو د ډالر ارزښت لري او دا خسل کیږي مګم ک د رواني کار دوباره د حکومت له خوا نه حمایت سي دوی کولای سي د ډالر نرخ راخته کی اما دا جګواړی د لوړوالي په ډالر کې ډیر زیات دی موږ ته د اندېښنې وړ دی ځکه چې ک ایران د بل اخوانه ونشي کولای چې ډالر لاستراوړي مثلا د چین نه ونشي کولای چې لاستراوړي د افریقایي ودونو نه یا اخواته د روسیې نه نو دا مجبور دي چې بیا د افغانستان نه د ډالر استخراج کړي چې دلته ضرورت دی ته دی چې د افغانستان حکومت خپل هغه اقدامات وکړي چې موږ د ډالر ونشو کولای چې کرا شو بیرته مشخصا نو د اصلي باسته چې باسم د امریکا د بندیزونو تاثیرات په افغانستان باندې دي افغانستان څنګه کوي شي چې دغه تاثیرات کم کی موږ واردونکو یوادونه یوادي او بازار نه غواړو خپل صادرات ته واردات ته خو باید موږ د پاسانه باندې تر لاسه کړو نور ملکونه دغه تاثیرات ډیر زر رامنځته شول زه فکر کوم چې د افغانستان حکومت ته د دې وخت ورنکه څه موږ خپل غو تحقیقات کړای وای
چې زمنګ کم عمده اجناس ته ایران ناراضي د افغان حکومت لټي باید خارجي ځکه چې امریکا د ایران سره اټومي وکړي نه چوتلې د میاشتې پیګي تقریبا خالته خبره رسیږي او ما غوړز نه ویلی چې موږ بندیزونه لګاو او د تاریخ تر ټولو سخت بندیزونه خو د سدا چې دیوی خوان دلته موږ خپل کارخانګي ونه کړ سم د بل خوان الته په دنیا کې ملا موضوع واضح معلومه نه ولا ځکه چې امریکا تنا د دې قرارداد نه وته و نور هیوادونه لا پاتې ول حتی ایرانیانو تم دا معلومه نه و چې دې بل اخره وڅ کیږي نو ک دا رقم یو مطالعه دلته د افغانستان حکومت وکي چې وګوري کوم اقلام زمونږه اومده د ایران ناراضي او د دې لپاره بدیل مارکیټونه چیرته دي آیا دوباره مون پاکستان ته ګرځو آیا د مرکزی اسیا هیوادونه راوړو یا کوم ځینه دا تدارک کوو نو که امکانات بیا به د ایران نه واردات زمونږه کم شي د نور هیوادونو نه بیا راضیت کی او د رئیس ریاست جمهور د خبره چې په اسلام آباد او تهران زمونږه اتکاوز ډیره کم ده نو تاسو ول چې دام بزای نه ده زه د خبره سره موافق نه یم زمونږه 1 میلیارډ ډالر واردات دی مجمون په دې کې 1.5 میلیارډ ډالر د پاکستان نه واردات لرو چې یو ډیر لوی رقم دی په دې 1 میلیارډ کې او تقریبا 2 میلیارډ ډالر واردات د ایران نه دی چې دا ډیر لوی رقم دی مجموعاً دا دواړه تقریبا 3.5 میلیارډ ډالر یا نیمایي زمنګ د وارداتو نه کی نو که زمنګ نیمایي واردات د دوه هیوادونو ناراضي زه د خبره نه منم نو د دې حل لارې به څه وي منګه خو خیر د دوی نه یو مرکزی اسیا مونږ ته پات کیږي وو دقیقا هندستان او مرکزی اسیا هندستان او پاکستان د چابهار واغه بیا ما چابهار ک تزیرات لاندې راغی نو بیا هندم زمونږ سره خاپشن نه دی بس د هل لارې امدادي چې د ایران د پاکستان او مرکزی اسیا هیوادونه هغه تو کی مونږ را وارد کو چې هغه عمده اقلام دی او د دې سره سره زه فکر کوم وسه وخت دی چې د افغانستان حکومت په داخلي تولیداتو کارو کې ترڅو د سیمه مطالعه شوه دا چې د 1 میلیارډ ډالر وارداتونه 3 میلیارډ خپ اسانی په افغانستان کې قابل د تولید دي نو دغه 3 میلیارډ کمنګ په داخل د هواد کې تولید کړلای شو بیا به زمونږه اتکا په وارداتو ډیر راکمه شي نو دغه تولیداتو په وړاندې یو مشکل هم دادې چې یو خنامنی د ترڅنګ همدغه ګاونډي وادونه چې موږ تاسو ترې واردات لرو ویاغوې نه پریدي چې موږ د پزان باندې متکی شو او د دوی د احتیاج د خلاص شو دوی را تستونځي جوړي زه فکر نه کوم چې دا خبره دقیقه یا اصلا د دې پورې اړه لري چې موږ ملي سوداګر څه شي ته ترجیح ورکړي آیا موقت تجارت د افغانستان پاکستان افغانستان چین افغانستان ایران افغانستان هند په منځ کې او یا طویل المدته پانګه چونه په داخل د افغانستان کې چې دوی راسي فابریکی جوړی کی کار جوړ کی دلته خلکو ته تولیدات ولري نو دا د ملي سوداګرو خپل شخصي فیصله ده بل موضوع دا ده چې په افغانستان کې امنیت نسبتا خراب دی او دغه د امنیت خرابي باید زده شوې ده چې یو تعداد زیات ملي سوداګر قدرت مداران او هغه څوک چې ډالر ته ګوتی لري پیسې لري دوی د افغانستان ډالر وباسي نور هیوادونو کې پانګه چونه وکړي که دا ټول د ملي سوداګر او د قدرتمند کسان دا ټول په دې فیصله وکړي چې موږ سبا خپل ټول ډالر او سرمایه راوړو په افغانستان کې پانګه چونه کوو زه مطمئن یم چې موږ د وارداتو کچه د 1 میلیارډ ډالر نه دفعه 4 میلیارډ ته راتللی شي او دا قبل تګلارې کچیرته مثلا امریکا د اوسې جمهور ویل چې دا موږ د بندیزونو لومړی ګام دی په ایران باندې نومبر نیمه پورې کېدای شي دا د دې لاډیر سخت شي نو که افغان حکومت ل امریکا سره په دې باره کې خبرې وکړي چې افغانستان یو استثنا شي دا څومره د حل لري دا به فکر کوم تر ټولو ښه اقدامي چې موږ خبرې وکړو او په هغه اثر کې موږ د تعزیراتو نه مستثنا شو او دا چندان واردات هم نه دي زه فکر نه کوم چې د امریکا د تعزیراتو په مقابل کې د خند واقع شي نو ځکه باید د افغانستان لپاره د استثنا موجود وي او کچیرته امریکا از موږ دغه استثنا نه مني نو دینه بیا ښکاری چې موږ هغه ستراتیژیک ملګری چې دوی وي یا نړیوال متحد وي دغه بیا پښتنې باندې باید تقریبا دوباره فکر وشي ځکه چې موږ سره یو بل ستراتیژیک ملګری دلته پروت دی څنګه خو قدرتمند هم دی نو می چین ده خې پیسې ملري ټول افریقا قاره غوړي چې دوباره را ژوندې کی نو چې د افریقا قاره ژوندې کول شي افغانستان خو ډیر وړکای دی خو کې ورته پروت دی معدن لرو دا معدن په ټول سر قرارداد کو هغه دی راشي دلته د زیربنا ویراته جوړ کیږي افغان شنون کې او دوی دا حل لار نه بني نه غني
دوی باور نه لري چې چین د راشي دلته مثلا د میلیارډونو ډالر چې د امریکا حکومت یې موږ تر کال راکړي څلور میلیارډونه به شو خارجي دي. نو پاکستان ته ولې 15 میلیارډ ډالر ورکړل او سرمایه‌ګزاري هلته وکړه، د هغوی سرکونه جوړ کړل، هغوی ته نوې د ریل پټلۍګانې جوړوي. همداسې په افریقا کې ولې دوی 200 میلیارډ ډالر پانګه چونه کوي، په نایجیریا کې ولې دوی تقریبا 50 میلیارډ ډالر پانګه چونه کوي. هغه لري هیوادونه دي، موږ هم دلته معدن لرو، موږ خو مفت پیسې ترې نه غواړو، هغوی به راځي دلته به کومک وکړي، موږ ته به قرضه راکړي، سرکونه به جوړ کړو، موږ به زیربناوې خپلې جوړ کړو، معدن به استخراج کړو، بیرته به هغوی ته ورکړو. دا خو دو طرفه معامله ده. د مس عینکو کانو هغه هم باید وخت دی د استخراج چارې شروع شوی وي. دلته بازار را ته پروت او هغه نه پریښودلو کنه. لا تر ننه پورې امریکا وایي چې باید د افغانستان معدنو قرارداد د 50% نه زیات د امریکایي کمپنیانو سره وسی. امریکایي کمپنۍ دلته قرارداد ګټلې ځکه نشي چې هغه زمنګ نه ډیر لري پرته دي. دا معدن چې دوی د دین جن امریکا ته انتقالي، دوی باندې مصرف زیات راځي، دوی موږ نه پارزان غواړي چې په لوړ قیمت را ناخسته شي. نو زه فکر نکوم دا منطقي خبره چې موږ د دا ورکو وروسته پښتنه ته برا شو. د چابهار موضوع را یاد شو. چابهار هند جوړ کړی دی، یو عمده مقصد افغانستان سره سوداګري ده، او بیا د مرکزی آسیا ته به هم دوی غواړي چې له دې لارې هغه وشي. څه فکر کوئ د هند اوس له اقتصادي لحاظه، له پوځي لحاظه د سیمې یو ځواکمن هیواد دی؟ د دوی غبرګون به د امریکا دغو بندیزونو په وړاندې څه وي؟ د عراق موږ ولیدو، عراق مخالفت خو ده، ګرچې هغوی امریکا عراق کې هم دغومره فعاله ده لکه دلته چې ده. تاسو څه فکر کوئ چې د چین او د روسیې او د هند او د سیمې د نورو ځواکمنو هیوادونو خبرګون به څه د امریکا دغو بندیزونو؟ زه فکر کوم چې چین، روسیا، بریکس هیوادونه، ترکیه او د اروپا هیوادونه دا ټول د ایران سره کومک کوي تر څو دغه تعزیرات او تاثیرات په بند تر ټولو کم شي. پاره کې به هندستان هم یو شریکی. هندستان د دې طرفدار نه دی چې یا د دایمي دوست ولري یا د دایمي دشمن ولري، بلکې د دې طرفدار ډیر دی چې هندستان خپل منافع وګوري. که ایران په هندي کلدارو باندې دوی باندې تیل خرڅ کړي، نو دوی به خپل صادرات غوي ته ورکړي. د دوی ترمنځ مخکې د معاملې شوې دي، مخکې چې کله تعزیرات په ایران وځه شوی ول، نو د ایران او هند ترمنځ تیل په اجناسو باندې خرڅېدل. هغه بارتر سیستم ورته وایي چې جنس په جنس باندې تبادله کیږي. نو فکر کوم دا بیا هم ادامه پیدا کوي او دا تجارت د هند او ایران ترمنځ کېدل شي. شونه دی دا. مننه محمد حسین. تاسو سلام. مننه شونه درنو لیدونکو، له تاسو مننه چې تر دې دمه موږ سره.